واجاسب سوال داو چې لکه دا ماده پرستی څنګه کم شي او علاج څه دی او دا خلق ولې لکه دوره لکه ټوله دنیا چې ده نو هغه مادی پسې منډه وي او هغه یعنی په هغې کې سکون ګوري او د سکون لارې اصل کې پاتې شوي دي که نه؟ دا څه ښه دی چې د ماده په مقابله کې دی روحانیت او روحانیت داسې استاد نه حاصلېږي چې هغه په خپله د یو روحاني استاد نه دا علم حاصل کړي او مصیبت دا ده چې نفس دا په هر انسان زورور دی چې ګورې په ګناه کې چې ګناه کوي دله خوند ورکوي مزه ورنه ورکوي ځکه چې هلته نفس باغې خوشحالېږي حالانکه ظاهره ده چې ګناه خو ګناه ده او خو خود لګه صحیح نه څوک غلا کوي هغه له خو مزه ورکوي غلا ځکه چې پیسه به راپټې دولت به راپټې خو ګورې کار غلط دی بالکل اوس د دې د یو بنده دی هغه کې ډېر خراب خوی نه دي اخلاق یې هم خراب وي دا به ښه کېږي څنګه نو ما دی ته عرض وکړو چې نه د سکول ټیچر نه د یونیورسټي پروفیسر دا سړی سمولی نه شي سمولی دی به داسې سړي له ځي چې هغه د نفس د وهلو په لاره تیر شوي هغه د دې لارې ګړنګونه غرونه سیندونه او دا هر څه لیدلي او د هغې نه هغه کراس کړي وي یعنی یو پیر مونږ وایو پیر هغه سړی دی چې هغه د سلوک د لارې ټول اپس اینډ ډاون څه چې دي دا یې توی کړي دي لار باندې روان شوی دی هلته کې دریاب راغلی حیران دي چې څنګه به پورې هغه پیر د ګوتې نه ونیسي پورې داسې ځای ورته وګوري چې پورې اور راشي هغه غریب چې ګوري چې مخکې کېږم سوالم هغه پیر ته لار معلومه ده هغه داسې لار ګوري چې پورې یعنی د داسې سړي د پرورش لاندې چې سړی راشي هم دغه نفس دی چې دا په هغه کمزوری شي یعنی دی دا وایي چې اوس خو په دې حال کې په ما نفس زورور دی شور دی روان وایي ته په شور شه چې په نفس ته ټول ډېره ښه سورېږه ډېره ښه سورېږه ډېر د کار څیز دی نفس خو الانه چې ته په شور شه که تا باندې سور دی نو ځای به تا په ناکاره کارونو په بدو عملونو په خرابو هغې باندې به جړې چې یو ځل یې تا د لاندې کړ نو بیا ځ زمونږ تصوف تا به ووایم زمونږ تصوف دا وایي چې په دې انسان کې درې عناصر دي یو ته دی وایي حیوانیت نفسانیت ورته وایه نفس یو ته وایي ورپسې چې د دې سټیج نه وځي د نفس نو دې د ملکیت سټیج ته ورسي ملکیت کې چې دې کار وکړي او مرشد پوښتي چې هغه اوس ټیک دی او رایټ ټایم راغلی دی د دې نه د اړولو مخکې کولو نو بیا دې خپل انساني هغه مرکزیت ته یا مقام ته ورور اوس حیوانیت کې صرف بد کارونه دی کوي غلا کوي زنا کوي دروغ وایي دوکور کوي دغه د نفس کار دی د حیوانیت هم دغه کار دی که نه دی بالکل یو سړی دی بل نه جیب وایي حیوانیت دی حرکت
نرس لازم کوڑا کار ہو لو گڈ ہم دا حیوانیت نو دے خون لا ہاو ملکیت تراش ملکیت د فرشتي خو ملک جی نو تا تو پس ہر فرشتہ یو کار بس جبرائیل علیہ السلام وحی را لا بس ختم آخری وحی را لا ہو ختم ازرائیل علیہ السلام خلق وجنی او بل کار نہیں خلق اگا وجنی او کد آغا دلان سباڑی نیش ورسی ما خلق چی اگا پخپل انا را جا دا پیو مرام لکا را جا او ہر چال ما تالا نرا نو اگا دم کار کئی یو کار کئی دم ریکوائرڈ ہے جی او دا فرسی دی دا بدلی کی داخلی جی بس ہم دبا کار کی جی ہاں دے بال نشتا دے بچ نشتا دے رزق نشتا دے ڈوڑائی نشتا دے غنم نشتا دے کر نشتا دے کرواندہ نشتا دے دے رہنے دے بالکل نو ملکیت ہم ریکوائر نہ دے نو دے نا چھ دے واؤڑی دے آغا دے انسان خپل انسانیت چھ دے دکم کور دے مقام دے آگے تو بڑے سے خاچے دے انسان سی نو دے دے ٹولی دنیا دے پارا خیگڑا پاڑی ہر چاہتا دے نیکے رسے بدے نہ رسے بدیر مہوا کئی وانائی آقا شکلونا آقا کورونا آقا آس چی آقا وانائی او دے انسانی نکش پہ جوڑے او تا سو سو کئی کہ چلے دا ٹول انسانان دغت سے انسان سے یعنی انسان دا مطلب ہونا ہے چی دا آقا درد میں دوست تری گی دا ہے خود ہے یہ خود ہے خود ہے خود ہے بلکل یہ آقا سو کوالیٹیز دی بلکل سو کوالیٹیز دی چی آقا سو لور بارد او منگا گولو چی پا دنیا کے آقا آقا کوالیٹیز انسان نما پا خیال گورن دیر کم پہ دانا چی نمی بلکل دیر دیر ریر دیر کم چا تک وہاں برش کم زمن اولیاء ہم دغسی یعنی ستاو زمان پا خوکی لی جال خبری دا خبری منگا تا پیغمبر خولی دی خدا خولی دی پیغمبر خولی دی او جناب مولا علی کولی او خپلو سلسلو لکا زو پچیشتی خپل چیشتی خاندان بانے خبر جی ہم تو خواجگانو کولی جی خبر جی او دیر علی بخل گورا ستاسو نوخا دم تیچنگ کن ستاسو استازان آجی تاسو دې علوم ماشومانو ته په کتاب کې دا ښیې چې حضرت علی کرام الله وجهه سره یو کافر په مقابله کوم هغه نشه راغونډولی ډېر ساعت لګیا خیر وی چې هغه راوښل هغه سینه کښې ورکول هغه به یې لاندې په دوکان کښې ستاسو کتابونه هغه پهې د لاندې نه دوکان کښې علي پاس اوس کافر حیران دی چھے دیر پا تکلیفی رویشتے ہوں وہ مر خود ماں آسان ہوں وہ نو اجلا وہ پاسے ادھر بلکل نو تا پوچھتے تھے کرے سکولے ناغور سے وہی چی گورا ماں تا سرا جگڑ کولا دا فتنے دا آگا دا الہات دا فتنے دا کولا دا چھے تا دا ماں پا مخت دکانے چکڑے دا زمان آسانی ہو سکے لوک تما وجل دو خدا پانی مجرم نکات ما زال پا لا بوی چ ما ز پا ها اغا سلے چ متاثر کی نو تاسو ولی دلی چا او سوی چ ک اسلام دای ما تا کلی وا صحیح شو بالکل یعنی ز دنا بیا فیض جاری شي اغا ظلم نکای ذل فکار لا غتورو وکړه ها جی
ذوالفقار چونه جی نو ذوالفقار نو باغ دا کار نه غو ته چا ته دام وژنا واغ وژنا دا کار نه کو د خدای د حکم مطابق به قتل کو جی او دا صوفیاو کې سوانو خبرې لیکو به جی مالک بن دینار مالک میاش دو میاش سے آخر آگا یہودی ہے راہ جی جزا سلے لے کے ساتھ نے تانے کی رپورٹ نے ملکتا ہوئے نے مالدار تا ہوئے نے جرگی تا ہوئے نے مشر تا ہوئے نے کشر تا ہوئے آگا لکے یہ راہ جی پہ کسا کی وزا شو دعا آگا یہودی تا پوس کئی نے مالک بھائی زمانہ تسا شکایت شتے شکایت مشتے یہ بھائی تسکی یہ آسانا یہ سا آسانا آگا گرانا خبر آگا وہی آسانا سکی وی چی ما خیرین جامعی گوستی آئی انتظار کو چی تاسو با گندگی سو خرا ہو خو چی تاسو اگر آگا گوستو نو تا غر کے ماس رائی تاٹکے اجارو او ب نو هغه ځای جارو کو بیا په وګو ویند بیا د سر دا مو کوم نه فرته هغه څه ساده کتل کتل ویسته کلی می نه ویسته کلی بس دا کو ته ور نو زه به پاکم ته ور نو زه به پاکم ته سوچ کې دا اخلاق هغه مرته وي چې که اسلام دای نمات کرما مگر زما مطلب دا دے تے دئی اسی وجل نہ گئی تا جہاد کی ہاں بالکل ہاں وجل ہی بالکل تے کینو کہ دا نہ تے مار سڑی لو پھر مار رہا دا لا علی دا دے تو مالک بن دینا بالکل جی تے دئی گوں بھائی اخر بدے راضی وجنی اصل خدا ما مطلب خدا نے سیدھے دین اسلام قبول کی اس آقا قبل بالکل جی دے وائی مرتے سا جاتے سے آقا دین قبل اس پہنچے قتل کے دیکھو تو خدا حکم مطابق نہ دے یعنی یہ غی کی سک گئی او ما مطلب ہے کہ حیوانیت بالکل جی دئی زان نکړې پي بالکل دلته خپې به صحیح بالکل جی صحیح شو او دته کته ته نفس وان ویل شي دا جی نفس هم بالکل بالکل خد بیا ګور دې ګور در شکا دې صوفیا تا کی ځان دې چې نفس جی شه او شیطان جی نو شیطان سړی لړکه و وسوسه جی یعنی وہی شیطان صرف وسوسہ ور کئی اور عمل پہ بیا نفس کئی یعنی شیطان دا بلا خبر بزرگ بازار مشہور کی دکان مخام شیطان بزرگ خدائی ول خلق ته په مسال د خطر پیژن وی پیژن جی شه شیطان یې پیژن دا دکان ته هم ولاړو دې ولاړو ورته چې اولاد وها ټول دنیا د په غزا لړل جی نا هو ها هلته شیره پرته
شیره شیره آجیا شیری نه شیره پرتو آگه که گوتا کرد نازی پا دیوانو رو ایلا مچرا جی مچ کربولی بولی کربولی چپ جی آقا آقا اخوان آلتا دالوائی با دکان که پیشو آزا ساتن آقا چه کربولی رو غلاب خط پا آقا بول دلتا که یو فوجیس تو سرکاری جی آقا سر سرکاری سپیو جی آقا بولدا آقا چه پیشو بولی رو غلاب خط پا آقا بول چوب کا مچاییم توشوا شیرام توشوا فساد جور چه سیو آقا آلوائی جدن پس اسپایی را بانده خوب را خوبی آقا لارا و بادشاہ تے وہ شکایت ہے وہ کچھ دار شدے بازار خلق ہوا دے آقا یہ دستہ تیار ہے مجھے بازار کھول خلق بلکے جس کو گتر دے اب بازار تے غور ہوتے جو بازار تے غور ہوتے کہا کم سری جو گتر رانا آئے ملک مجھے دا کارشن ہوا شیطان رو ہون دے گزر تا مخدا سے ویداما ویدام ما؟ یعنی ما او گوتا لکوتا ما او نور سیسکو نو شیطان صرف گوتا لکوتا نور کار بیا نفس پخ پلک او دومن خیار شده داریم دوارا جی احمد خزرویا برخ کے اولی او تیم کبستی دیرا خسته خزه و شهزاد گه و یو بلمان میل بود خیلی جی دیرا خخم آدم مون جی زخو دیرا پیشیر کم چیزا یو بلمانی میل صحیح دیر خوان پیسته صحیح نو آقا نو فاطمه نو لاغی جی سبو مون کم غذا جولا شد جی نوز وقت خلیفه و کمو کو چیز 40 سال نکم دی ابا غذا لی نه بندی وگه ده دو عمر ده چالیس نکم جی احمد خضروی آجی ویسی ده نفس نمی تپوسو که جی سنگا درش ایران تیویسی آب درش حیران شم چه خدا پاک نفس که طول عمر ده خراب کار تلکیم که ده ما تا ده نیکه تلکیم که چی درش نور تاول چی گورا کسنا دا خیال چه مسلمان مختب فتح ہو کیا زبا مارے غنیمت ہو وین دلاؤ رہا اس ماخ وقتی بھی اس ماخ لا خوزا جنور ہے رنگ چه پدی لالش کن دے رامات میں آوائی چه درسا نور ہے رنگ دیوت ہے چه گورا کسنا دا لئی چه زبا دشپے تاجود اللہ نپاس لکه غذا که کنید لپاسم باید اپنیو موی باید جی و تبی کواف لرد بس دیوائی ده ماهی لب خاتم آه نماهی چی خاتم خدایت مرو جو یا اللہ دی ظالم ما تا سب فساد جو کرده دیسی دیوائی غذا ده لرد نوی چی کشف را مانده او شد چی دیوائی جی جا سره ما پر رده کی سلویه ده ملی نزد ده با قدار ولیشی خوشی سره خونه ده با قدار پیسا میگوی ایڈوانس بزی بسو کافر برای سرمال اوی نو زبطه خواه صحیح ده وی نظم آو جی وی نظم وی مزا نوی زم نرم مخالفت یعنی دمرا نازب اپروچ از کافر سای خراب جو خیلی بلکل ندوار خود منگا سوشیا دی خصوصا زو ما دیگه در شیطان صفت کرده جی در نفس در گناه جی چی گناه او ثواب دا بکی جی یعنی انتل the day of resurrection. جی. تر قیامت پورے روز ہے سب پورے بتا دنیا کے بعد غلط او صحیح کا گناہ او ثواب جی دوا جی
یو وجه دا چې د خدای تعالی نومونه هم داسې جی مدل سما گمراه کوون خو گمراه کوون ما غلی مدل بالکل دوی په موږ کې مولیان وای دا د زوات سره زوات سره کنه جی زوات سره زوات سره په موږ نور الله فلا حاجی الله اپ قرآن شریف کی سورہ کاف جی ومن یضلل اللہ فلا هادی له ولن تجد له فلن تجد له نصیحا مرشدا کسب جی نو اس خدای کی دا یو خود تدا مو ہے جی سدا باسیا سره مکو جی لا تعالی مون نه سي جی مجھے کہا جب ہاں جی ممی بالکل وہ غیر ہو ما دی کتاب کی لکھی کہ دئی التحادیون دلتا موزل التحادی بالکل دلتا کی سزاوار کون کے التا بخون کے غفور غفار رحمان وغیر جی متضاد یہ موزل تلوجود کے دا باستے دیر کو جی یعنی دا منفی و مثبت تارونے کرنٹ اللہ را پیدا کی جدوارے جدوارے بالکل ما دا ثابت کړی دا ستاسو روان ترجمه مات جی او ما دې ترکیب هله کی جی چې دا مو دې جی مینه اته د خو د بدو تمیز میشي جی کته ښه بد پته نه کته ښه بد بیا نه خو پته نه چې دا ګار روان دا شانتي جی نو کرن بالا پیلا د دې دنیا مطلب هم دا دی د خدای تعالی حکمت ته پارسه جی بے شک خو خدای مې خبره مې کوم دا کول چې نو واستیک د دې مې زار لاره شو راځه چې دې هغه باندې کوم لږه خبر را ته وکړه د معرفت او سلوک لګرا چې لګ تعریف یا وضاحت ته لګو وي سلوک او معرفت یو دی کدا فرق دی کدا څه تا پر نوم نه دی ورته خای یو قسم دار ہے چاہے تو وہی سلوک یو تو وہ جذبہ سلوک میں مقابلہ کے جذبہ یا جذبے میں مقابلہ کے سلوک سلوک تصوف ہغا لار دا چاہے حضرت علی کرم رحمہ اللہ اور مجدد الفسانی دا وائی جس منگ لار دا جذبے دا او وای چې دا راغلی ده د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په فرق پوه شوې جذبه او سلوک بل تا کوم سلوک بس دغه مې وی کنه چې لکه صاحب دغه تپوس مې کړو معرفت معرفت خو د خدای تعالی عرفان پېژندلو خاجي ها ها چې اغا حاصل وي ګوره په قرآن شریف کې یو آیات مبارک دی چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون حضرت سیدنا عباس عبدالله بن عباس رضی الله عنه هغه به دا آیات داسې فرمایه وما خلقت الجن والانس الا ليعرفون عرفان لپاره دا قرآن شریف ډېر لوی مفسر و هغه دا ویلی او کېدیشي داسې څنګه چې حضرت ابن عباس رضی الله عنه تلاوت کړی خدای پاک عرفان دپاره پیدا شوی دی ښه اوس انسان څه کوي انسان عرفان پسې نه ګرځي
هغه ګناه پسې ګرځي مادیت او دا د سلوک لا د سلوک سلوک ولاره وهله ته وایي منزل منزل دې کې منزلونه کته سوختي مال دې کې منزلونه سټپ بای سټپ بردي جی خو بیا دا چې د دې د سوفیو مخ دغی اصلاحات دی یو تا وی منظر اغا سلو لارا وی لارا وی او منظر چی دیر لاغی حد نیشتی یعنی خدای فرست که حد نیشتی یو سلیه یو سلیه دی چی اغا منظر کئی دی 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 تردی پورا راغی بس نو نشتی پے ہم کار نہ کہے وہ ذرے ہم کار نہ کہے گجیا ہم اس دا کار نہ کہے نوٹ لے نہیں جی دل تو اور دا دا مقام دے تے سوئی مقام مقام خبر سنے نے جی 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 تے لے نا دے نو نہیں سایہ ختم نہ دے تے مقام دا بل لے گا دل تے دے بل لے گا دل تے دے بل لے گا دل تے د هر سړی منزل او مقام دی جی منزل ټول کوي جی خو مقام هغه اصلي چې کوم ځای دی هغه جی تر هغه پورې ډېر کم رسي هغه چې د خدای فضل ورسره وي هغه رسي هلته او چې هغه ورسره نه وي نو شکر دی چې په لاره کې هم پاتې وي هغه طرف ته خو ځي که نه لکه حدیث شریف دی چې یو سړی و تاسو به اورېدلي دا مشهور یو سړی عیسائی و خو په زړه کې دا راغله چې یاره بس ناروا مې ډېر وکړو توبه وباس نو چا ورته وویل چې دا ځای دې مارکای ته راشي او ښه سړی دی فلانې هغه به درته لاړو راتله نو زه یو کم سل مړي کړي وو چې هلته تللی هغه ته یې ویلی چې باجانه زه توبه وباسم توبه وباسم ما به خدای اوبه یو یو کم سل مړي مې کړي دي هغه مې دته دا د خرځي دی یو کم مړي کړي وو چې ما د خدای اوبه نو هغه زه نه غواړم داسې نه شي کړی نو هغه سه هغه توره وباس را وایغاس هغه ملا صاحب یې وکتل نو زه چې پوره شي سر نو سر یې پوره کړ نو بیا ستومانو چیرې تللی سو نو بیا ته پوسونه کوي چې ته ښه سړی یې تللی دی دا حدیث کې جی جی بل سړی ورته هلته تللی دی هغه ورته ویل دی نور وره نه کېږي سزا به خوري بیا بل نه تللی دی بیا بل نه تللی دی جی یہ کہ حضرت مر فرشتہ خدا را لے کر جی اگر نے ساکب اس کو مر وہی حدیث کی دی کہ رحمت اور غضب دوڑا فرشتہ را لے جی یو ہے کہ منگی روح لو غضب اگر رحمت اگر ہے کہ منگی روح لو دے جگر جی بعض شروع نو ته نه بس ها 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 ورنار چې الله تعالی ته رجوع کوته هغه سو نو وای چې زه خدای ته تر دا کوم راغه چې کچر دا نیکه تر دې نیمه لار وای نو خدای نه کای فرشته دی او کنا هغه نه قدم روسو پاتې بیا د غضب او فرشتي جی هغه یې کش کړ وای یو قدم نه کای مخې شو نن هې کلا لاین نه پورې شو یو قدم د رحمت یعنی الله تعالی بخي دای بخي یعنی داس
دا په دې کې دا سره په بخلو نو هغه فرضي مانار مې چې رحمت حق بهانه مې جوړه بهانه راځي او رحمت حق بها نه مې جوړه قیمت یو بهانه یو بهانه نو الله تعالی رحمت هغه جوش کې راشي هر څو واه دا څه کار دی ما نه دا صحیح خبره کار ها دا کی صدا لکه وای چې خدای تعالی قهار دی راځي نو قهار په دې مانو کې نه دی ذل فکارا جی چې لکه مونږ وسو شو ډیر خپل کې مونږ ها بھائی ما سره خو نفس واه زه خو سچې کوم ما سره خو نفس نشته ها دا خبره ده جی دا خو څه خو د انسان خو یې د غیر خدای تعالی غوته کی نه نو فرض کا بیا دا خبره کوله کدا جنگ زال نو پیار بچان ما پټ نو سوال حساب پر روز باندې په ما دعوا وکیا چې مې دې سړی ما جنگ پټ کړی او انسان خو دې لوی وې دې هغه به خدای مخکرم ته دروغ وای مال نو هغه څه خوم څه د ویډیو کیمرا لا کار دي بالکل بالکل دا ما لاس په خو دي نو هغه هغه په فوټو غسه نو د قران شریف حکم دي اقرا کتابا او به وته نو امر نامه له هغه کې چې هغه وویل نو هغه خو ولا تللی او پټکړه وی بیا به وړای نو ها بیا بیا مو مالک ته ورکی کی چې معاف کې کاغه وای چې زه معاف کوم او هو وای او کاغه وای چې زه نه معاف کوم سزا لا به دي دوزخ ته نو قهار په دې مانو هاي هغه دا نه چې با ګیرو پر کې نو درا درا دا شي نه وای دا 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 نه دا خو انسان دی انسان دا سره الله تعالی ذات دی انسان دی هاي نه بلاند یعنی دې مطلب دا نه چې الله تعالی خپل حقوق بخي دا مولا نه وي روزا من زکات ها نو وي دا حقوق بخي خو ګوره کوم تا نه ګړای په ټکړي دا حق نو هغه وایي چې زما دې کې کار شي هغه ستاسو نه ده نه نه کله نه ما پي ما کله نه ما پي ما صحیح شو دا د خدای لوی ذات یعنی یو محبوب ذات یو خوب ذات د مینې ذات او خدای سره مینه الله تعالی په قرآن شریف کې وخوره چې هغه آیات دی که نه ان کنتم تحبون الله ان کنتم تحبون الله فاعبدوني نعم ان كنتم تحبون الله ما پیروی وکړي جی کچاري تاسو وایي که تاسو خدای سره مینه کوئ جی فتبعوني ان كنتم تحبون الله فتبعوني يحببكم الله نو څه غواره غواره ما سر سے نسخہ خدا تعالیٰ کھول رہا کلیئر کرے گا جی اس ہڈن سیس پکنی سے پٹ قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ وہی اللہ تعالیٰ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ دیتا ہوا ہے یہ خلق کہ چلی تاسو خدای تعالی سره مینه کوي زما مطابقت کوي له حضور خدای سره مینه کول غواړي د پیغمبر یعنی وای ما سره زما مطابقت کوي یو حبیب کوم الله او تب خدای تعالی سره مخه یعنی کوم کړی نه چې وای بالکل یعنی کته کې وته نه کې هغه به تاسو سره مخه
یو بیب کومل خدا بتا سرما یعنی نو ښای خور او دا انسان نه چړو ځکه په خپل نه ګو نو الله تعالی ظاهر ده چې انصاف کوي او به شکه نو یو سره ده دا نه ګو ما یې غا تاسو وایي چې ته مې رواني کوې پیغمبر مطابقت خدا بتا سرمینو او نو ښا غو خور روان شد؟ میشه او خدای با تا سر مینو سبحان میشه ماشاءالله جی دیر زبردست دیر زبردست